ولا کته بیمار شته ملاوی کې څنګه بیا موږ سره ولا چې بیمار شي بیا بس کو مونږه ها بیا خو دې موږ کوګل ګرځو موږ بیا خو تا موږ سره نه پری دې ملاوی دوتا آو غن 15 دن بتا انویټیشن کې ناشته درشل سلام پاس پاتال کې بناسته 15 دن بعد موږ سره بیا ملاویږي آ واو دا رولز دي انټرنیشنل لا لګړې فریدا کپڑے بدلے تا چیری کی دسی قران کا مام را باندې او کوي کتاب نمبر دې تا سره لاو غنا 15 دن دانش ملاوي دے ہاں دا انٹرنیشنل رولز دی انٹرنیشنل بس ہاں لکانو شٹیو بس اچھا جیرو جانے کے لیے پہلے وہ کیا 15 ڈیز چاہیے تھے نہیں نہیں انویٹیشن بس انویٹیشن جسٹ انویٹیشن ولی بسم اللہ الرحمن الرحیم اس کے بارے میں ہم لوگ بعد میں بات کرے گا جیری دا کسان سوئی جینے بارے ولی اللہ میں یہ جیری آئے گا تو میں پکا ہوں گی ہمارے ساتھ نہیں جوڑیں گے پھر تقریباً ریڈی کا مشال تو آیا جہری تے مکمل منگلے چکلی جوڑے من گپ لکھ لگ رہا واڑ من نلا کانو گپ مشال خجی نہیں دوار صرف مشال لاول تے گپ شپ کرو لگ اوکے مشال تو مامو شیشہ پہ رہے گا ٹھیک ہے تو تر کے جہری دے دو بھائی تنرا اول کا دسرا شیر نشتے کر دے سی بگی تو پن بگی تو پن اکمی کے پرتی خوراکونه او دا سے وکاو مشا یار قسم اے جیری تا بری سے کم جیری تا جیرو تلی دور دور لائی جائی او ساحل تا بچیا ما ساحل تا نور تلی بچیا ساحل قسم مزیدار ہے
هغه جيري سمستا اولا مارته وینا جيري سمستا ما هو بيغا پورا ډبه را غرا و جيري ګورو ګورو مخکې دونه تغيرات را لزه قسم دلې خپای ما جيري ولا اوس موجود کې لګه سار د نيشن خبرو کم داول ولانا د دیوالانو یو نیمه ګټه زس سبازم کنه زس سبازره ته پورا غم مال ما درته بس مال یو انویټیشن زس سبا میسج مال انویټیشن لیټر ما ته انویټیشن منټینویشن مکمل پاسپورت در علی مشال تعالی جی ایوب کلیګ دوره ځوان دی لړشي و جيري اے دل بداشی پاسپورٹ جی نہیں گورم کالے کو ہاں دے من پاسپورٹ نہ اشتم جو لسر پہ انویٹیشن لے ہارا انویٹیشن جری ائی گیس ابھی ضرورت نہیں پڑتی ہوگی انویٹیشن کی یار تم لوگ پڑھتے مجھے ضرورت نہیں میں تو جا سکتا ہوں نہ مونگ لگوری جری سوری مشال وہ ہمارے لیے دے کر انویٹیشن میرے مار لو خوا سارے میرے لیے تو ایزی ہے میں تو انٹرنیشنل ٹریولنگ کر سکتا ہوں میرے تو لالا اورے گا پیکے لالا جی تاسم ٹریولنگ کو استا سو خیال لے اور اور ایک اور بات اگر مجھے انویٹیشن لیٹر ا جائے تو اور اور اچھا ہوگا اورے گا جری جری زلالا نہ تپوس کو ماغا گرز اگر زرم ٹریول اسٹڈی رکھا تھا وزن خالری حسن کمال پشان مثال لري کور نو راچا دو مئن چ بي لوي والله جيري قسم درسم خوان بو کی چي مون دري واني اوس قسم نه ولي ولا دم ر خوان بو کی کنا غا سا غ نير زي تبم لاړ شو تا فلا تي شير د خوان لا لاس ټو پونه وام ولي ولا تبو غا زي تم بو دا کم زينه چ پنه زل لايف را غلو خورتا خورتا نا پارک کې برا تو جيري سبا سم سبال ته ولا سم سپيشالي سر لګي دل غواړم چې د پاسپورت او د ايدي کارت په اړه کې څه خبري وکړم ولا سبال ته سم الله دې سبا درکا دغه پارک نه راته موږ باغ پارک ته بوزي کم پارک ته بوزي ټرین نو کې موږ کم ځنه چې تلای براتلې اشپکش پاکستان بچنه ټرین نه راکو زیدو ته راشه قسم په خوده د فرانسي په تیګه تیګه دې سپارم فرانسي کې اور انٹرنیٹ ہم کار نہ کیدا وہ صحیح شو مثال ہم لوگ ابھی جائیں گے جہاں پہ ولی اللہ کبوتر پکڑنے ڈائی مارا مڑا انڈی والا نا ہاں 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 وہ جگہ اچھی تھی جری ہاں ایک لو جگہ میں بھی جائیں گے جہاں پر ولی اللہ پہلے پہلے لائیو ہے سمندر لا موزم آ گئی تو ڈوڑے سمندر والی جگہ کاوا پکی ملا ہوئی سمندر کی ڈنا سائل تے سبے وہ دا مشال مبوز ہے ایو پکی ہوئی ولی اللہ مشال کیوں نہیں جائے گا ہم سب جائے گا نا نا دوست دوست مشال انڈی والا نو دوستانو مشال ابھی ہم لوگ جب ٹریول کرتے بہت اچھا ہوتا ہے ہم لوگ سارے سے نہیں ہوتے سو جیری اور بھی دوست ہو جائیں گے دو تین اور بھی دوست ہو بس نخال ریم جیری کا زو کرنا ذرا سیریس لو اما سر بھائی سب دے چیزو قسم دے چیزو پوشان لگا ذرا حالات ٹیلی فون کو دینا پستا او کا ٹیلی فون چاتا ولا کا لاوی لاوی دوستانو مننا نہ والا ہو کا سیریس کرتا ہے ٹھیک شو تب وہ تپوس تو کرتے کہ دوائی انویٹیشن لیٹر را لے گلے شدرے منگلا راو لے گا درے سلو راو لے گا درے سلو میں چسو کسان ہے یار دلتا دلتا سوی منٹ انویشن منٹ انویشن دے توری در رے گا داتا سرم سادہ خلق خان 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 بابا بابا تو خدا سے سوال او زاری کم جی خان بابا دا دا می سچتا دا پر اللہ دی حلاک او تباک امین سوشل میڈیا دی پشرمون و شرمون دا چوتا پس کی ولی چوتا تیزون ولی خطوب تی چا گاڑی راخ کلی جتا سچا ڈوزی ہو دی لیک دسی دی سڑی توب کار نو کچی منگا دا کشاران بالی بلدران پاتی گی استا پشان تیارا کتون ہو کتا کی دسی پس کی ولی نو خلق دی نو لی دا تا سر خطوب تی شئی نتر سوشل میڈیا ټوله دوکا کړی او هر هر هغه نیک والا ته چې کومه خبرې کوي خوش دا پلار سره غول خوري ولی دا خالق دی څو کې په خالق باندې پیسې پیدا کوي ولی دا بلالک باندې پیسې پیدا کوي والی دې دې دا کوم چبل ځان تجربه پیدا کړي ځان چې ټایلند پیدا کړي باقي خبرې وکړي ځان پیسې وګټي ته په ما خبرې ته پتا خبرې ته زمانه پر زندہ ودا کړي ته پر جنا ټول غولم راغستی دي سوشل میڈیا کې مادرې د پیسو لپاره پر دې ځکه نه ګلان ګلان کړي چا کې ټایلند نه څه غب شپ نشي لګوي خبرې نشي کولای غول خوري په پردو خلکو خبرې کوي خان بابا ته په دې خطوب چې دا غړي راکاږي وادر زدر نن قسم په خوله پوسټ کې بدنه وباسم څه بدنه وباسم ما غلط وره یار او درګه سو ولې سو ها پس کې بدنه وباسم ما پس ما بل سو وره دو اخره ازنځیر چې شلای ازنځیر چې شلای کې نره تارا چولې سنگتی داخل ماما دے ماما دے ماما
ماما دي ماما ماما سکه سیدی ته خدای شینه را لېګه وا دې دې ولې بلا خو دې نه لاړو بو بشو ان شاء الله سبارا ته ګوره به ته په دې بل ماډل شم مړه یو جمعه خپای مې یو جمعه خوشاله قسم خپه په دې نه یم ها خپه په دې مزان لښو مو دې ورې داسمان ما در ته قسم دې چې دغه ما هوټل ته راغلی یوازې شوې زکه ولې نورزه او زبي کله نه هغه به د مرګ په خوب ودی وسم ودی اچھا تب وہ نال تب شورو نو ویخ پو نو خچے زبا ماجو نے مایرن چور لم کلم پے اور منڈا کلم کلم پے بلور تا سوراشی تا زبا ما بیا ریل نخریو کر رہے کو اے ولی اگے سر ملا ہے چا سرا نورس انڈی والان سرا استا چ کم زڑا انڈی والانو جو ل سرا ملا ہے گدا چ خبر ہے کیو جری کشے کی کنا زبم دلتن لالا تو اما من با زود جيري او لالا به ان شاء الله دلته نشو زو قاسم سبا روان نه قسم نه غپ نه لاوار ته ما غپ نه لګو ما ورات لګو ګران نه یاره سبا دا موبایل نه